علیکم تاسو ډېر تاسو ملګری اسنین خان زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ د غنټې بټن هم دباو کړئ زموږ چینل نوم دی پښتو غږ ازيك عيد غرور زمان رجلي رجلي اسمي كم تريبا وطن دعوة رجلي دعوة رجلي نبي بشير لدبا روس قلم جرم نبي بشير لدبا روس قلم جرم نبي بشير لدبا روس قلم جرم لشفالو لغدا مرورها It's been a